دغ د اسلام سره دغ سره د اسلام سره نوم بدلیږي دا د دې نوم څه شو حبیب الله حبیب الله د دې نوم څه شو حبیب الله حبیب الله د خدای دوست دا یقیني د خدای دوست دی چې خدای پاک دومره تر هم پک وکړه حبیب الله حبیب الله ته نه حبیب الله ده خدای دوست خدای حبیب means the god friends خبر نه داسي کې چې کله دا مولای صاحب مراسم په ختم شو دا به ودرګي یو نفر په لوبات ترڅو یې هغه به نه جوړوي دا وړي که څوک مبارکي ورکوي یا منایر شوی یا بل شي کې نو هغه به یو نفر ورڅو یې بنسمي بنه کوي بسم الله الرحمن الرحيم مولي سيب مولي سيب يو يو تكي وطايا بيا بيا لشي بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله لا إله إلا الله محمد رسول الله امنت بلا پنه اوس هغه ته ورجانا کا تاسو غوړی چې دای موږ د کلیو ته کړي جمعې مې ته کړي صاحب د دې کلمګي په سر کې هغه نواز بیا د موږ راځي ورسله ته ورسله مراسم ام رسم نو ورسته کا و زلنګي به ورته ور په سر سره څنګه ده او په سر Да, да, да.